السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دې ټایم کې د دریای کابل په غاړه باندې روان یو او ممتاز خان را سره دی. د هغه نه به څه خوندور شعرونه اورو، نو امید لرم چې ستاسو هم خوښ شي. نو ممتاز صاحب تاسو مونږ ته لږ د خپلې خوښې کوم شعرونه درته یاد وي نو مونږ ته ډالۍ کړئ. صحیح ده انشاءالله وایي نه. دا یو دغه غزل ما ډېر مخکې لیکلی و، اوس به تاسو ته انشاءالله ووایم. ښه جي. ګله ازغو کې مډوب تپوس د څنګه وکم، ګله ازغو کې مډوب تپوس د څنګه وکم، او خپلو کې مډوب تپوس د څنګه وکم. ډېر ښه دی. او د وصال تنده مې د عمر سره زیاته شوله، د وصال تنده مې د عمر سره زیاته شوله، سختو روجو کې مډوب تپوس د څنګه وکم. ډېر ښه دی. او د پښتنې ځمکې په مخ مې غړولې سترګې، د پښتنې ځمکې په مخ مې غړولې سترګې، خپله پښتو کې مډوب تپوس د څنګه وکم. ډېر ښه. او اوس هغه وخت هغه ځواني نشته ګیله مه کوه، اوس هغه وخت هغه ځواني نشته ګیله مه کوه، خپلو لانجو کې مډوب تپوس د څنګه وکم. او زه خړ سیلاب لکه د خس په مخه کړی یمه، زه خړ سیلاب لکه د خس په مخه کړی یمه، د غم چپو کې مډوب تپوس د څنګه وکم. ډېر ښه دی. او اخري شعر دی چې رقیب ممتازه په پردو کې شمه پټه کړله، رقیب ممتازه په پردو کې شمه پټه کړله، زه په تیرو کې مډوب تپوس د څنګه وکم. ډېر ښه.